Who is that girl? دغه جینۍ څوک ده؟ دغه جینۍ څوک ده؟ Look what you did. وګوره تا څه چل وکو. وګوره تا څه چل وکو. I have some work. زما لږ کار دی. زما لږ کار دی. How dumb you are. څومره احمق یې ته. څومره احمق یې ته. Who has sent him? هغه چا لیږلی. هغه چا لیږلی. Don't hurt anyone. د چا زړه مه ازاروه. د چا زړه مه ازاروه. What is the rush? تادي د څه شیز ده. تادي د څه شیز ده. Where do I start? د کوم ځای نه پیل وکړم. د کوم ځای نه پیل وکړم. He is very miser. هغه ډیر شوم دی. هغه ډیر شوم دی. One thing is sure. یو خبره خو پخه ده. یو خبره خو پخه ده. I am on your side. زه ستا په طرف یم. زه ستا په طرف یم. He took me wrong. هغه زما په خبره سم پوه نشو. هغه زما په خبره سم پوه نشو. What is the time? څه ټیم دی. څه ټیم دی. Or what is the time? څه وخت دی. څه وخت دی. I am elder to him. زه د هغه نه مشر یم. زه د هغه نه مشر یم. Ali is missing. Ali ورک دی. Ali ورک دی. What's going on? څه حساب دی. څه حساب دی. See you tomorrow. سبا به لیده کته کوو. سبا به لیده کته کوو. Or see you tomorrow. سبا به میلاویږو. سبا به میلاویږو. Don't catch fire. د اور سره لوبې مه کوه. د اور سره لوبې مه کوه. I can defeat him. زه هغه له ماتې ورکولی شم. زه هغه له ماتې ورکولی شم. Don't suspect me. په ما شک مه کوه. په ما شک مه کوه. She felt ashamed. هغې د شرم احساس وکړو. هغې د شرم احساس وکړو. They have eloped. هغوی وتښتېدل. هغوی وتښتېدل. What shall I do? زه څه وکړم. زه څه وکړم. He burned himself. هغه خپل ځان وسوځاو. هغه خپل ځان وسوځاو. I made a mistake. ما نه غلطي وشوه. ما نه غلطي وشوه. I am feeling like. زما زړه غواړي. زما زړه غواړي. He is in trouble. هغه په تکلیف کې دی. هغه په تکلیف کې دی. If I have my way. که زما وس وشي نو. که زما وس وشي نو. Yes by all means. او په هر حالت کې. او په هر حالت کې. He recognized me. هغه زه وپېژندم. هغه زه وپېژندم. Look at the time.
ټیم وګوره ټیم وګوره. Do you think so؟ آیا تا ته داسې ښکاري؟ آیا تا ته داسې ښکاري؟ I work in a bank. زه په بانک کې کار کوم. زه په بانک کې کار کوم. Why does it rain؟ باران ولې کیږي؟ باران ولې کیږي؟ Go to your daddy. د خپل پلار خوا ته لاړ شه. د خپل پلار خوا ته لاړ شه. Don't trouble me. ما تنګوه ما. ما تنګوه ما. She must be busy. هغه به خامخا مصروفه وي. هغه به خامخا مصروفه وي. You are only mine. ته صرف زما یې. ته صرف زما یې. How would I know؟ ما ته به څنګ پته یي. ما ته به څنګ پته یي. انور was cheating. انور ټګي کوله. انور ټګي کوله. Look at her drama. د هغې دې ډرامې ته وګوره. د هغې دې ډرامې ته وګوره. May God bless you. خدای دې تا وبخي. خدای دې تا وبخي. I made it myself. ما دا پخپله جوړ کړی دی. ما دا پخپله جوړ کړی دی. I will choke you. زه به درله مری خفه کړم. زه به درله مری خفه کړم. He turned me out. هغه زه بهر ته وښکلم. هغه زه بهر ته وښکلم. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.